السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فقد قال الله تعالى: لقد كرمنا بني آدم. صدق الله العظيم. ډېرو قدرمنو مشرانو او د ازموینې ګډونوالو ډېر خوشحالي و چې الله تعالی یو امن په فضا کې د اسلامي حکومت د سوري لاندې موږ او تاسو ته په علمي میدان کې د ترقۍ یو مثبت قدم اوچتولو موقع راکړه. محترمینو، په دنیا کې ځوانان چې کوشش کوي د دې لپاره کوشش کوي چې زه علمي کمال حاصل کړم، پوهه حاصل کړم، او بیا د هغې نه وروسته زه د ټولنې خدمت دا وکړم. ډیپلوم دا انسان ته ترقی نه ورکوي چې پوهه ورسره نه وي، علم ورسره نه وي. که ته په بازار کې یو ډیپلوم واخلي او د ځان سره یې ګرځې، نو دا تاله ترقی نه درکوي، دا تا ته پوهه نه درکوي. بنیادي شی پوهه حاصلول دي. که ستا سره ډیپلوم وي او که نه وي، په دغه پوهه کمال دی. دا ډیپلوم نن سبا د دنیا یو رواج دی چې دا د پوهې او د تعلیم یو دلیل او علامه ده چې په دې باندې به ته وړاندې ځې. نور اصل او بنیادي شی چې دی هغه علم دی، پوهه ده چې هغې سره انسان ته ترقي حاصلېږي، کمال حاصلېږي. د افغانستان ټولنه په موږ او تاسو ټولو باندې حق لري. په دې کې د هر چا خپله ذمه داري ده. دغه ځوانانو دا برداشت کړی چې موږ ځوانان یو، موږ د ټولنې خدمت کوو او د صحت په برخه کې خدمت کوو، او دا برخه انتهایی زیاته مهمه ده. یو انسان یا وخت با وخت ډوډۍ په لاس باندې ورنشي گزاره کیږي، برداشت کیدی شي، لیکن که تکلیف ورته پیدا شو، بیماری ورته پیدا شو، بیا د هغې برداشت نشي کولی. صحت ډیر مهم دی. ټول هغه کارونه که هغه دیني دی او که دنیوي دي، د هغې دپاره ښه صحت دا شرط دی. که یو سړی دنیا ګټي، که یو سړی دین ګټي، که یو سړی دینی کمال حاصلي او که یو سړی دنیوي کمال حاصلي، د صحت ته بغیر کیږي نه. د دې وجه نه عقلا او نقلا صحت ته ډیره توجه وي. دنیا کې چې څومره تاسو وګورئ، که اسلامي هیوادونه دي که غیر اسلامي هیوادونه دي، دغه برخې ته ډیر متوجه وي. افراد ډیر متوجه وي او نظامونه او حکومتونه دې ته متوجه وي چې موږ د ټولنې دغه خدمت څنګه په صحیح طریقې سره دا وکړی شو. داسې ځوانان ولرو چې هغه د ملت د صحت په بخش کې ښه خدمت وکړي. موږ په دې میدان کې کمزوري او ډیر کار راته پکار دی. لکه څرنګه چې وړاندې محترمینو د دې یادونه وکړه، موږ شاته پاتې یو. د صحت په دنیا کې چې موږ نورو هیوادونو سره ځان مقایسه کړو، موږ ډېر شاته پاتې یو. خو یو امید شته، هغه دا چې الحمدلله اوس په دې ملک کې امن دی، جنګونه نشته، اسلامي نظام حاکم دی، سکون دی. د علم د زده کړې لپاره ښه فرصتونه لرو، د کمال حاصلولو لپاره ښه فرصتونه لرو. ښه خبره دا ده چې ځوانان همت وکړه او د علم په حصول کې پوره جهد وکړه. د خپل ځان په مترقي جوړولو کې چې ځان یو شخص مترقي جوړ شي، با کماله جوړ شي، او داسې یو انسان جوړ شي چې هغه مصدر د خدمت د ولس لپاره وګرځي. د هغې لپاره مهمه دا ده چې د ښه خواري وباسي، ښه کوشش وکړي، تکلیف وباسي. الحمدلله د افغانستان ځوانان همتناک دي. دا 20 کاله دوره کې مشکلات لرل، داسې زمینه سازي ورته نه وه چې ښه کمال حاصل کړه. جنګونه وو، ظلمونه وو، بدامني وه، بېانصافي وه. په ادارو کې ځوانانو ته انصاف په لاس باندې نه ورته. که یو چا به خدمت هم وکړو، یو چا به تکلیف ویسته په زده کړه کې، د هغه او د یو دکاندار سړي به بیا فرق نه و، نتیجه به د دواړو یو شی. هغه سره هم ډیپلوم، د سره هم ډیپلوم. اوس الحمدلله اسلامي نظام حاکم دی، په ادارو کې فساد نشته،
د ځوانانو د خدمت لپاره زمينه سازي کیږي چې کوم د ازموینو ملي اداره ده د وړاندې په نسبت باندې الحمدلله موږ ډیر سہولتونه برابر کړي او ډیره خواري شوي چې د ځوانانو د استعدادونو قدر دا وشي کوم ځوان چې خواري کړي ده خپل نتیجه واخلي مایوس نشي امتحان دا د برابرۍ شی هم ده کې اوسړي ډیره خواري کړي او کله بداس یو ځای راشي چې هغه بستاد فکر نه تیر شوی استاد نظر باندې تیر شوی او سړی ډیر با استعداد سړي په امتحان کې به کم نمبر واخلي دا د دې معنا نه وی چې د با استعداد نه دی کله به یو د کم استعداد خاوند وي په هغه د امتحان په شپه باندې به څه زینه کتلی ساري جګوري هغه به راشي دا به د دې معنا نه چې ډیر با استعداد سړی دی بهر تقدیر الحمدلله ډیر سہولتونه سکاله په امتحاناتو کې برابر شي تاسو ته اندازه وی دا کانکور چې کوم لوی امتحانو په ټول افغانستان کې داسې په خمخه ترانغله چې یو ځوان شکایت کړی وي چې په امتحان کې پیچیدګي و دا راګي تاسو د پاره هم ډیر سہولتونه په نظر کې نیول شوی دي زمونږ ذمہ داری دا ده چې موږ دا سہولتونه برابر کو چې یو ځوان کوم خواري کړی دا چې هغه خواري او بس لاړه نه شو د خپل نتیجه واخلي دا زموږ ذمہ داری ده او کوم سیستم چې نن سبا موږ لرو هغه تاسو ته اندازه په دې باندې تاسو ټول پوهیږئ چې په هغه کې د انسان څخه دخل نشته د انسان څخه دخل نشته د افغانستان هر مشر دا غواړي بل فرض او تقدیر چې انسان کا ناکام کوي او انسان کامیاب غدا نه کوي په دې باندې تاسو پوهی نو دا تاسو د پاره او تسلی ده په دې کې د انسان هیڅ دخل نشته کله کله کې ماشين کې عارض راشي هغه راتلی شي که یو مثلا یو ډاکټر صاحب خواري کړی دا ټول سوالونه حل کړي نتیجه کمزوري و کول شي راشه ریزه او کچره ماخو ټول سوالونه حل کړي دي او نتیجه زما کمزوري ده موږ ورته ګورو چې سیستم کې حکم فرق نه دی راغلی دا سہولتونه موږ لرو نو زه تاسو ته پورا تسلی درکوم چې دا سیستم چې کوم جوړ دی او موږ لرو په دې کې د انسان څخه دخل نشته تاسو چې کوم جهد او خواري د هغه بابس کیږي نه او هغه بځای کیږي نه او نه بداسي وي چې په هغه کې مثلا هغه فرق راځي چې تاسو مثلا ټول سوالونه حل کړي او تاسو نتیجه کمزوري وي او که بیا هم چاته وي اشکالو موږ تاسو خدمت کوي نو د دې په دا معنی وي چې یو خو تاسو لپاره تشویش نه دی پکار دویمه دا ده چې بیزه سپارښونه بیزه خلق پازه بول چې تاسو زموږ سپارښ وکړي د امتحاناتو ادارې ته چې موږ سره کومک وکړه اداره جوړه د انصاف لپاره ده دې کې نه کومک کیږي او نه د اداره د کومک لپاره جوړه ده کومک تاسو په هیڅ کومک څه مطلب کومک دا مطلب چې ستاسو عمر کمی دی موږ د ډیری ته ناکام موږ د کامیاب دا د کومک معنا ده د دې لپاره د اداره نه جوړه او نه موږ کومکونه د چا سره کوو نه کولی شو په دې باندې د ټولو غوږونه خلاصي موږ دلته عدل او انصاف ته ناستیو چې څه د په پارسه کې لیکلي د څومره د سوالونه حل کړي دي دا غي نتیجه بتاته په لاس باندې درې ظلم در سره نشي کېد بالکل که په کوم صورت کې تا قناعت حاصل نه موږ درته حاضر یو بهر تقدیر تاسو کوشش وکړئ چې د ولست د خدمت لپاره جوګه وګرځي استعداد پورته شي کبل فرض او تقدیر یو ځوان ناکام شي څه مهمه نه ده بیا به خواري وشي د امتحانونو بیا راځي دا خو کېږي په ټوله دنیا کې دا شی نه چې په امتحان کې د ټول کامیابی په امریکا کې چې امتحان هغه شی شم ټول پکې کامیاب نه خدای دا معنا نه چې ناکام شونه بس کور ته بځه خبره خلاص شو نه بیا سړی همت کوي بیا راوړاندې شي دا دنیا خو په امید باندې خوړې شي بهر تقدیر موږ تاسو خدمت کیو او په ډېر تسلی سره تاسو د ازموینه دا ورکړي په سہولتونو کې یو سہولت هغه د تاسو لپاره وخت زیات شوی د 4 ساعته وخت چې کله تاسو ته هغه پښتني کتابچه درکړل چې 4 ساعته وخت تاسو لري په دې 4 ساعته وخت کې تاسو ډیر په تسلی سره سوالونه د حل کول شي او کوشش هم دا کړی د استادانو ته دا توصیه ده بار چې اسانه پښتني دا جوړ کړي اسانه پښتني جوړ کړي نو د دې فائدہ بداوي چې چا درسونه ویلي هغه به ان شاء الله نه ناکامېږي او کچا درسونه نه ویلي کمزور وخت خراب کړي وي درسونه نه ویلي یا د بل لارې نه زور والی راغلی نه طبي خبره ده چې هغه به ناکامېږي زموږ د ذمہ داری کې یو طرف ته زموږ ذمہ داری دا ده چې د ځوانانو قدردانی وشي د هغوی د جهود او د خوارو
قدر وشي لیکن بل ذمہ داري دا چې نه اهل سره وړاندې نشي نه اهل سره یو ډاکټر نه اهل دی ډاکټر نه دی او موږ نه وړاندې شي معاشرې ته ټولنې ته وړاندې شي او د مسلمانانو قاتل جوړ شي دام نه کوشش تا کوو چې خپل ذمہ داري په دې میدان کې هغه سرته ورسو دا نه دنیا کې چې څومره احتیاط کیږي په دې میدان کې دا احتیاط یو قدم هغه دی چې دا طبي شورا دا جوړه د دې لپاره جوړه ده چې دلته احتیاط وشي او دا چې خلک ټولنې ته وړاندې نشي چې هغه ډاکټر په ډاکټري معیار باندې پوره نه وي او د فایدې په ځای باندې نقصان ورسي بیمار ته بهر تقدیر ډېر خوشاله یو چې نن د خدمت یو فرصت دی زموږ او ستاسو لپاره او الله تعالی دا وکړي چې دا امتحان په ښې طریقې سره هغه سرته ورسي ټول پکې کامیاب شي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین